سلامونه ملګرو، په دې له شروع جوړ وای ملګرو. په نن کې تاسو ته د ډي وی لټري لپاره د عکس جوړولو تر ټولو اسانه او بهترینه طریقه درښایم چې څنګه موږ کولای شو په خپل موبایل کې یو ښه صفه ایچ ډي تصویر جوړ کړو په مناسب سایز کې څومره چې دوی لپاره پکار ده. قسم دوستانو د ډي وی لټري لپاره تر ټولو مهم چې دغه عکس دی چې موږ تاسو باید عکس په سم سایز او ښه کیفیت کې جوړ کړو. په نن کې تاسو طریقه درښایم دوستانو. تاسو هڅه وکړئ، کوشش وکړئ که تاسو کینون یا کوم بل کیمرا لري په هغه باندې ښه تصویر واخلئ، ښه صفه تصویر واخلئ، داس تصویر چې بیخي فول ایچ ډي وي. او که هغه نه لرئ نو تاسو کوشش وکړئ په آیفون باندې عکس واخلئ. آیفون موبایل ځکه چې هغه داسې عکس اخلي ځکه چې انسان چهره په خپل اصلي شکل کې طبیعي شکل کې ښایي. نو زه راځم دوستانو، ما خپل موبایل کې عکس اخیستی ده. لومړی د ټول اول راځم، تاسو به راشئ خپل موبایل کې به یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ، دغه فوټو روم په نوم اپلیکیشن. عکس مو واخیست، هغه نه وروسته دوستانو فوټو روم په اپ سټور کې هم شته، پلی سټور کې هم شته. تاسو به دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ او را به شئ په دغه سلیکټ کوم فوټو اپشن چې ښکاري په دغه به کلیک واخلئ او خپل موبایل څخه به عکس ورته راواخلئ. عکس به اتوماتیک دغه دوستانو داسې صفا کوي، سکین کوي. البته یو خو دا چې د عکس څخه بیکګراوند لرې کوي او بل دا چې عکس بیکګراوند په ایچ ډي کیفیت کې راولي. نو لږ منتظر کېږو چې دغه سکین پای ته ورسېږي او زموږ عکس څخه دغه بیکګراوند ریموو کړي. نو عکس څخه بیکګراوند دوستان ریموو کړ او په دغه طریقه دوستانو تاسو دلته پکې د وایټ بیکګراوند چې کوم ښکاري دغه انتخاب کړئ. نو سپین بیکګراوند مو چې کله انتخاب کړ دوستانو را به شئ په دې پورته کوم اپشن چې ښکاري په دغه ورته کلیک واخلئ او دلته دوستانو تاسو سیو ایمیج اپشن درته راځي یا عکس سیو اپشن چې کوم یې په هغه ورته کلیک واخلئ او دا عکس به ستاسو موبایل ته ثبت شي او ډن به یې کړئ. نو دوستانو دغه عکس د زه راځم خپل موبایل ته او عکس ما جوړ کړ، دغلته تاسو ته ښکاري عکس جوړ شو. خو د دې سره یوه لوګو راغله. نو را به شئ په دې پورته عکس کراف اپشن به حتما ستاسو په موبایل کې وي، عکس به لږ څه ورته کراف کړئ. نو زه د عکس دغسې لږ کراف کوم. کله مو چې عکس کراف کړ، عکس دواړو خواو ته څنډو ته باید داسې راشي چې په مناسبه توګه راشي، یعنې مساوي اندازه عکس کراف کړئ. نو جوړ شو دوستانو. په دغه طریقه ستاسو عکس دا ډن کړئ او راشئ دوستانو اوس ګوګل ته، ګوګل کروم ته راځئ یا بل براوزر ته ګوګل ته راځئ. دلته به تاسو راشئ دوستانو، زه به تاسو ته طریقه لسره وښیم، نوی ټیب راخلاصوم. دلته به تاسو ورته ولیکئ ډي وی لاټري به تاسو دوستانو ولیکئ. ډي وی لاټري مو ولیکل او دا به سرچ کړئ. دلته به تاسو ته دوستانو ډېر سایټونه راځي، خو د لومړی کوم سایټ چې راځي په دغه ورته کلیک واخلئ. ښه، موږ لومړی عکس جوړوو، وروسته داسې ته پاتې طریقه درښایم. نو دلته دوستانو تاسو انټري نه کوئ، اول به دلته راشئ فوټو اګزامپل اپشن تاسو ته راځي دوستانو، په دغه فوټو اګزامپل به ورته کلیک واخلئ. نو دلته مو چې فوټو باندې کلیک واخیسته، دلته تاسو ته وایي چې دغه انځورونه سم دي، د کوم پورته لیست چې راغلي دا ټول سم انځورونه دي. او دلته دوستانو تاسو ته وایي چې دا انځور معنا غلط انځور دی، دا سم انځور دی، د دوهمه غلط دی، صحیح سم انځورونه ټول درته ښکاري. دوستانو دا عکس شرایط دغه دي، دلته ټولې شرایط ذکر کړي دي په دغه لیست کې تاسو ته ښکاري. عکس دوستانو باید بیخي رڼا وي، صفا عکس تاسو باید واخلئ. عکس په خپل طبیعي شکل کې وي، تاسو عکس باندې هیڅ فلټر باید استعمال نه کوئ. په عکس کې هم باید آینه کې نه وي اچولې، آینه کې ګلاسز چې ورته هغه نه وي اچولې. عکس سایز باید مناسب وي، عکس کې باید تاسو په سره په خوا کې سیوری نه وي راغلی. که تاسو په عکس کوم معنا دلته سیوری راغلی وي خواته عکس باندې زیاته شیډو موجوده وي نو هغه باید ورسره نه وي. بالکل ښه صفا ایچ ډي عکس باید واخلئ لکه دلته چې اخیستل شوي دي. نو عکس هره خوا باید صفا رڼه وي. نو را به شئ دلته لاندې تاسو ته دغه که تاسو عکس لرئ دلته په د ټول اپشن باندې به ورته کلیک واخلئ. کله مو چې ټول باندې کلیک واخیسته، دلته هم بعضې اګزامپلونه درته راوړي چې دا سم انځورونه دي. داسې انځور باید تاسې ولرئ په خپل طبیعي شکل کې. دوستان دلته به د ټول نه اول تاسو یو کار وکړئ، په دې درې ټکو به ورته کلیک واخلئ. په انډراید موبایل کې به پورته کونج کې درې ټکي وي، را به شئ لاندې تاسو یو اپشن راځي ریکویسټ ډیسکټاپ سایټ، په دغه به ورته کلیک واخلئ او د صفحه باید ورته ډیسکټاپ موډ ته واړوئ. نو بیا عکس چې دا ښه راځي، دغه دوستانو صفحه واوښته. اوس به تاسو په چوز فوټو اپشن باندې ورته کلیک واخلئ، د خپل موبایل ګلري یا فایل څخه به عکس ورته راواخلئ. نو عکس به ورته انتخاب کړئ. دوستانو ستاسو عکس په دغه ډول راځي. که چېرته تاسو کراف مینول باندې کلیک کوئ، هغلته بیا سترګې هرشین ورته سلیکټ کوئ، خو همدغسې چې دوی درته جوړوي په همدغه شکل کې بالکل عکس سم دی. را به شئ په اکسپټ پروسیډ باندې به کلیک ورته واخلئ. دغه دوستانو ستاسو عکس په دغه شکل کې جوړ شو. نو بالکل عکس په دغه ډول به تاسو جوړ کړئ او دلته تاسو اپشن ډاونلوډ ایمیج ټو یور ډیوایس، په دغه به کلیک ورته واخلئ او دلته به ډاونلوډ باندې به کلیک واخلئ. اوپن عکس به زه دلته سیو کوم دوستانو. نو دغه د عکس وخت دوهم عکس دی دوستانو، دغه به زه دغه ځای نه خپل موبایل ګلري ته سیف کوم یو ځل. نو دلته راځم دوستانو،
زموږ عکس چې دی جوړ شو او د عکس سایز درته ښایم دوستانو. دغه زموږ عکس شو 600 په 600 کې شو 115 کې بي دغه سایز شو. نو بالکل زموږ عکس چې دا تاسو ته اوس ښکاري لکه څه ډول چې ورته ضرورت دی په مغه ډول جوړ شو. نو په دغه طریقه تاسو ورته یو مناسب ښه عکس جوړولی شئ. عکس باید بالکل په خپل اصلي کیفیت کې وي، هیڅ ډول تغیرات پکې موجود نه وي. ما درته عکس جوړولو طریقه وښودله، عکس کې باید سر یې بلې خوا ته کوږ نه وي. نو دوستانو په دغه طریقه تاسو ورته عکس جوړولی شئ. نو دا یې طریقه وه. که ویډیو مو خوښ وي لازمي لایک ورکړئ او هغه دوستان چې عکس باندې نه پوهېږي دغه ویډیو ورسره شیر کړئ. مننه ښه وختونه او ښې شېبې ولرئ.